dental fluorosis topic د نن د منګه dental indexes نو تیر ځل منګه دوه لیکچر په dental indexes ورکړې وي نن اخیری لیکچر دا او د کې منګه نن وایو dental fluorosis index او د نه باقی څه کمی او پاتې دي هغه indexes به منګه وایو fluorosis چې شی دا fluorosis هغه دا hypomineralization of tooth enamel or dentine produced by the chronic ingestion of excessive amount of fluoride during the period when teeth are developing مطلب چې دا هغه وخت کې چې کله غاښونه د راشنکیږي یا ماشومتوب وخت کې شپږ کلنۍ اوه کلنۍ په دغه وخت کې پنځه کلنۍ کې تر 12 کلنۍ پورې نو دغه حالت کې غاښونه د ودې په حال کې دلته که په اوبو کې فلوراید لیول زیاتی نو دین یو حالت رامنځته کیږي هایپومینرالایزیشن موږ ورته وایو د انامل یا د ډینټین چې هغې کې دغه انامل برخه د غاښ چې دا دوه درې رنګه کې وي ډېر یو بیکاره رنګ وي نو دې ته موږ فلوروسز وایو Classification of fluorosis measuring indexes. Developmental defect of enamel index, the descriptive, the fluorosis, specific, the telestrop and fluoroscope, Dean's index double. No, daga bamunga wayu inshallah. Dean's fluorosis index sekam yauda da 1940 کې Trendley H. Dean devised an index for assessing the presence and severity of mortal enamel. د په 1940 کال کې یو انډیکس جوړ کړ یو ټیبل یې جوړ کړ چې هغې کې موږ ته د غاښ سیویریټي ښیي مطلب څومره ډېر زیات خراب ده د فلوروسز له وجې یو غاښ method is amplified by the Dean. Each individual receives a score corresponding to clinical appearance of two most affected teeth. مطلب دوه غاښونه چې کوم یو تر ټولو زیات خراب دي هغه پکې راخیستلی کېږي. Examination are made in good natural light with the subject sitting facing the window. په هغه وخت کې کتل کېږي کله چې یو کس په ډینټل چیر باندې ناست دي خو هغه د ډینټل چیر لایټ چې کوم یو دا بر کې هغه بند وي او دغه ډینټل چیر مخه چې ده د کړکۍ طرف ته وي او قدرتي رڼا موجوده وي په هغه وخت کې دغه میتھډ موږ استعمالو. No specific information as to whether the teeth were cleaned or dried before examination is given. مطلب دا ورته نه ویلي چې غاښونه دې یا وچي یا صفایي مخکې له کتلو نه. Mouth mirror and probes were utilized for examination. هغه د خولې چې کوم معاینه ده mouth mirror ورته وایي او پروب سیکل پروب چې کوم یو ده هغه باندې دغه examination دغه غاښونه موږ ټیک کوو. Classification of criteria اوس موږ ته وایي څه normal کوم حالت ته normal موږ ویلی سو the enamel represents the usual translucency semi-vitiform type of structure. مطلب انامل چې کوم یو ده هغه بالکل صفای هیڅ یو مشکل پکې نه وي کوم یو بل رنګ پکې نه ښکاري صرف یو رنګ کې ښایسته سپین یا داسې لږ معمولي زیړ غوندې هغه خپل نیچرل غاښ چې کوم یو ښکاري خو نور لایننګ پکې او دا شیان پکې نه وي. د سرفیس smooth وي ګلاسي وي مطلب شایننګ ولري ښایسته وي and usually pale creamy white color آف وایټ کلر چې دا پیل لږ زیړواله چې هغه رنګ پکې موجود وي نو دا چې دا نارمل حالت د یو انسان د غاښونو. کوېشنیبل دویم ترازو مطلب slight aberration and translucency of normal enamel ranging from few white flecks to occasional white spots 1 to 2 mm in diameter. مطلب یو معمولی واړه ټکي پکې موجودي 1.1 نه تر 2 ملي متره پورې نو دغه سپین ټکي چې دي دغه د فلوروسز نښه ده دا کوېشنیبل ده مطلب غاښونه ډېر خراب نه دي. very mild ډېر کم چې کوم یو خراب دي. small opaque paper white areas are scattered irregular or streaked over the tooth surface. مطلب په غاښ کې
واړه سپین د کاغذ غونتی سپین په مختلفو ځایونو کې د غاښ irregular د غاښ په سر باندې موجود وي، مطلب مخکې او وروسته observed on labial and buccal surface، مطلب د شونډو او د ژبې طرف ته چې کومه ساحې دي یا د پیلټ طرف ته پاس تالو طرف ته، نو دغه ایسي دي less than 25% of teeth surface involved، مطلب 100% یو غاښ ده په 100% کې که 25% کې دغه شیان موجود وي، نو دا موږ سره very mild fluorosis ده په دغه غاښونو کې. Small pitted wide areas are frequently found on summit of cusps. د وروستني غاښونو دغه کسپل ایریاز چې کوم یو دي وای دلته هم واړه واړه دغه موجود وي. نو براون سټینز، نسواري غونتې داغونه پکې موجود نه وي. مایلډ لږ، اوس یو ویری مایلډ ده یو مایلډ ده. مایلډ مطلب زیات ده، خو ویری مایلډ له دغه مایلډ نه کم نه لږ نور کم ده. White opaque areas involve half of the tooth surface، مطلب نیمایي حصہ د غاښ چې ده دا یې کور کړي. Surface of cuspides and bicuspides prone to attrition show thin white layers worn off and bluish shades of normal enamel. مطلب دغه د پریمولر او د مولر غاښونو ساحه کې اټریشن سوی وي. اټریشن خو به ان شاء الله پوهیږي یو غاښ چې بل غاښ باندې ویل کېږي هغه سولیږي داسې کمیږي خپل سایز کې، دې ته اټریشن وایي. نو د دغه له وجې دغه غاښونه چې دي د فلوروسز له وجې دغه حالت ته راغلي. او thin white layers واړه واړه کرخې غونتې سپینې دا پکې موجود وي. faint brown stains are apparent او لږ نسواري غونتې هم پکې موجود وي. moderate دا اوس له مایلډ نه چې لږ ډېر خراب وي هغه ته moderate ویل کېږي. no change in form of tooth but all surfaces are involved. غاښ کې کوم نور مشکلات نشته دا، خو ټول غاښ چې دا fluorosis نیولی وي. surfaces subjected to attrition are definitely marked، مطلب هغه ساحې چې کومې د غاښ هغه ساحې چې دي هغه اټریشن سره وي هغه خامخا پکې راځي. minute pitting is present on buccal and labial surface، معمولی غونتې لږ د buccal او labial surface ساحو ته چې دا هم موجود وي. moderately severe اوس له دې نه چې زیات خراب وي smoky white appearance موجود وي پکې. pitting is more frequent and generally seen on all surfaces، مطلب په غونډه ساحه د غاښ په هره ساحه کې پیدا کیږي. brown stain if present has more hue and involves all surfaces، که چیرته وای دغه نسواري غونتې رنګ پکې موجود وي نو هغه ټولې ساحې بیا پکې وي. severe تر ټولو زیات چې کوم یو دا فلوروسس وي. form of teeth are affected، pits are deeper and confluent. stains are widespread and range from chocolate brown to almost black، مطلب د غاښونه صفا د یو انسان معلومیږي چې وخاندي خبرې کوي چې دا بیخي خراب شوي دي. پیټس اینډ فشر شاته په مولر کې چې کوم یو دي هلته هم ډېر زیات ننوتي. مطلب دا ده چې ټول غاښ چې دا هغه ښکاري کوي چا فلوروسیزي او سیویر فارم کې وي نو هغه په اسانۍ سره چې خبرې کوي معلومیږي ټول غاښ یا خو نسواري رنګ کې وي یا لږ ان تورواله رنګ ته هم تللی سي. د Dean's fluorosis index uses ښیي موږ ته. most widely used index to measure dental fluorosis، دغه انډکس چې کوم یو دا تر ټولو زیات استعمالیږي چې موږ dental fluorosis حساب وکړو چې دا څومره ده. help to indicate prevalence of moderate to severe fluorosis in many communities as، مطلب ډیرو زیاتو ملکونو کې دا یا په کمیونټیانو کې دا زیات استعمالیږي. سویډن بای فورسمن 1904 کې، آسټریا بای بایندر 1973،
1993 کې انګلند کې امریکا انډیا بای نن د ایټال 1974 نو دا ټول دغه هیوادونو کې هم دغه ډینز فلوروسس انډیکس کوم یو دا استعمالېږي دا زیاتره د هاسپټلز کې ډېر استعمالېږي چې یو کس په هاوس جاب کې هغه سیتاج څه ورته وایي او کمیونټي کلینیکونو کې اروپا کې زیات استعمالېږي دا غریبو وطنونو کې دومره نه استعمالېږي limitations د ډینز فلوروسس انډیکس لیمیټیشن چې دی مطلب کوم ځای کې دا نه استعمالېږي یا کوم ځای کې ډېر معلومات نه ورکوي does not give sufficient information on distribution of fluorosis within the dentition زیات معلومات نه ورکوي داخل د غاښونو کې چې فلوروسس چې دا څومره تقسیم شوی دا isolated defects are not recorded بعضې isolated defects چې دي هغه پکې نه لیکل کیږي the distinction amongst the categories is unclear بعضې شیان پکې clear نه دي indistinct and lacking sensitivity او دې سره حساسیت هم پکې نه ده بیان شوی چې دا هم پکې پکار ده بیان شوی وای even though Dean scale is ordinal it involves averaging of the scores which is inappropriate و حتی که دغه ډین سکیل چې ده دونه هغه هم نه ده خو بیا هم ډېر زیات د استعمالېدلو کې inappropriate ده تیلیسټرپ فیجروسکوپ کلاسیفیکیشن اف فلوروسس خو دا یو بل ساینسدانو د یو دغه فلوروسس چې ده فلوروسس انډیکس دی کلاسیفیکیشن یې کړی ده په 1988 کې او دوی په 10 پوینټ کې کلاسیفیکیشن کړی ده designed to categorize the degree of fluorosis affecting buccal lingual occlusal surfaces درې ساحې پکې بکل د ژبې طرف د شونډو طرف ته او چیک طرف ته lingual او occlusal پاسنۍ ساحې دغه درې واړه پکې کور کړي دي examination is done on portable chair out in daylight مطلب دا examination کله چې مریض چیک کوو یو ساده چوکۍ کې پورټیبل چوکۍ یو ځای نه چې بل ځای ته وړي هغه چوکۍ کې چیک کیږي او باندې مطلب حویلۍ کې ډے لایټ چې نور موجود وي رڼا وي هغه کې کیږي پلین میرر on and probes are used همدغه ماوت میررز او پروب چې دا پکې استعمالیږي prior to examination the tooth are dried مخکې له غاښونو چک کولو نه غاښونه وچ کیږي with cotton wool rolls مطلب کاټن رول باندې دا اول وچیږي چې هغه صحیح دقیق معلومات اوسي نو دا صفر نه واخله تر لسو پورې دغه مهم پوینټونه دي صفر چې وای نارمل انامیل ده یو چې وای narrow wide lines corresponding to pericymata یو ډبل لینونه دي narrow دا مخ پر غزي pericymata more pronounced lines دغه spin fluorosis لینونه چې دي دا پکې معلومیږي margin and irregular cloudy area margin and irregular مطلب دغه لینونه چې دي یو بل سره ورغلي د فلوروسس entire surface is chalky white دغه ټول ساحه دی او غاښ چې دا تباشیر غونتي سپینه غونتي ښکاري surface has opacity with pits هلته دغه ساحې چې دي surface چې کومه یوه ده دا کې opacity موجود وي له پټ سره pits مطلب د چې لږ معمولي غونتي کندې غونتي وي پکې regularly arranged pits horizontal bands پکې موجود وي loss of outer enamel enamel outer حصه چې دا پکې له منځه ځي but less than half surface خو نیمایي نه کمه loss of enamel in more than half surface اتم نمبر وای چې enamel نیمایي نه زیات پکې خراب شوی د فلوروسس له وجې نه هم چې وای loss of tooth structure مطلب مکمل غاښ خراب کړی leading to change in anatomic appearance of tooth مطلب د غاښ هغه anatomic design منته نه ښکاري پکې advantages د دې فائدې څه دي it attempts to validate the visual appearance against the histologic defect
It attempts to validate the visual appearance. هغه درته ویژوال په سترګو باندې تا ته ډېر صفا او صحیح ښکاري. دین هیسټولوجیکل ډیفیکټ نه تا ته همداسې په سترګو باندې ډېر صحیح ښکارېږي. most sensitive of all fluorosis measuring indexes تر ټولو نه ښه انډیکس چې ده تر اوسه پورې چې فلوروسیس لپاره استعمالیږي هغه نه most sensitive تر ټولو زیات نه ښه دا ده. Granat et al. 1915 کې comparing the Dean and TF index concluded that the latter was more detailed and sensitive but it was based on biological aspects. دا ګرانات وایي که نه د Dean index د فلوروسیس او د TNF چې کوم یو انډیکس ده دا دواړه چک کړل. ده وویلې چې دغه TNF انډیکس چې ده دا دونه غټ نوم یې چې ده وویلې چې دا TNF انډیکس ښه ده because it was based on biological aspects where there is increase in hypomineralization. مطلب انامل چې ده ډېر زیات خرابي د هغه اسپیکټ نه biological اسپیکټ نه موږ ته ښیي with a simultaneous increase in the depth of the enamel surface. کوم کې چې موږ ته د انامل ساحه چې کوم یو ده هغه هم ښودلی کېږي and direction of the amylodentine junction. په کوم طرف ته د انامل او د ډینټین د یو بل سره چې کوم ځای کې ټچ کېږي دې ته امylodentine junction وایي. نو دې باره کې ډېر زیات ګریټ ډیټیلز موږ ته راکوي. دې لپاره دغه د ډینز فلوروسیس انډیکس نه TNF ډینټل انډیکس چې کوم یو ده فلوروسیس انډیکس دا ډېر زیات ښه ده. developmental defects of index. د یو انډیکس developmental defects مشکلات څه دي؟ The developmental defects of enamel was developed by FDI Federation Dentaire International دغه جوړ کړی و. Commission on Oral Health مطلب د خولې د صحت باره کې دغوی دا جوړ کړی و. Research in epidemiology in 1982 to avoid need for diagnosing fluorosis before recording enamel opacities. مطلب مخکې له دې نه چې ته د انامل ډایګنوز کې د فلوروسیس لپاره د هغه لپاره دغه انډیکس ډیولپمنټل کې دغه کې دا ډیفیکټ وي. procedure. Tooth surface is inspected visually په سترګو باندې چک کېږي د غاښ چې کومه ساحه ده and defective areas او هغه ساحې چې هغه خرابې دي are tactically explored with a probe. نو دا له ډینټل پروب چې کوم یو ده یا سیکل پروب چې کوم یو ده هغه سره چک کېږي. natural or artificial light قدرتي رڼا نور ته چې ناستې باندې سوري طرف ته او یا artificial light او dental unit چې کوم لایټ په دې کې کېږي چک کېږي. teeth should receive a prophylaxis and be dried at time of examination. مخکې له دې نه چې غاښونه چک کړو په کار د موږ پروفایلکسس ورکړو او غاښونه وچ کړو. وچ چې سره کړو ځکه چې لاړې په غاښ باندې پرتي بیا هغه یو بل رقم رنګ ورکوي. نو د هغه له وجې موږ غاښ همیشه کوشش کوو چې وچ وي. coding and criteria. دغه developmental index چې کوم یو ده coding and criteria چې ده unerupted, missing, heavily restored, grossly decayed, fractured teeth and teeth or tooth surfaces which for any other reason cannot be classified with defects must be coded. X. هغه غاښونه چې کوم نه راوتی یا missing وي باسلې دي وي یا د ډېر زیات ډک کړي مطلب ډېره ساحه د یو غاښ خراب وي تا بیا ډک کړی. grossly decayed ډېر زیات خراب غاښ وي. fracture یو غاښ مات وي. غاښونه یا د غاښونو ساحې چې کوم یو دي دغه ټولې چې دي دا به ایکس سره ډیکوډ کوو موږ کوډینګ به کوو. permanent teeth are numbered coded. دایمي غاښونه چې دي هغه ته په نمبرو کې یو دوه دریو کې کوډ ورکوو. primary teeth شیري غاښونه چې کوم یو دي هغه ته ABC letter ABC coded دي مطلب ABCDEFG دغه سي. when
in doubt the tooth surface should be scored normal. چې کله د په یو غاښ باندې شک راغی نو هغه غاښ ته کولی سي په هغه کې ولیکي چې نارمل ده. When abnormality is present but cannot be classified into listed categories, وکله چې یو abnormality یو مشکل موجود وي خو ته کلاسیفای کولای نه سي، مشکل پیدا کولای نه سي، نو هغه سره به چې کې it should be scored as other defects. مطلب دلته بلی کې چې other defect نور مشکل. type of defects: opacity موجوده ده، hypoplasia موجود ده، discoloration موجود ده. opacity، hypoplasia، discoloration او رنګ چې خراب دي. number: single، multiple، یو ده، دوه ده، درې دي، څو دي. demarcation، demarcated areas دي او diffuse areas دي. دیو کې کم یو دي. location of defects: gingival or incisal half، کومه ساحه کې موجود دي دغه د ووري سره نږدې دي، اکلوژل سطحي دي، کسپل دي، د کسپونه د مولر او پریمولر ساحه دغه کوم باندې چې خوراک او موږ دغه دي، یا هول سرفیس چې ټول غاښونه دي. ثانک یو. ریفرنسز لپاره تاسو دغه کتابونه یا دغه هغه کتلی سئ چې دې کې زیاتره ډیر زیات ګریډ ډیټیلز کې ورکړي، دغه کې هم ډیر زیات ډیټیلز کې ورکړي ول چې هغه تاسو ته بیا ډیره سخته کیږي ویلې چې کم جای ووایي کم مهم ده، کم یو ډیر زیات مهم نه ده. نو د هغه په خاطر باندې موږ هغه چې ډیر زیات مهم ده او په کار ده ته پوه سئ په کلینیکونو کې چې تا ته یو پیشنټ راسي د هغه مطابق تاسو یو شی زده کړئ او ذهن نه مو نه وځي، صرف هغه شیان پکې موږ راخیستي دي.